دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نورو دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. د مینې حد دی چې خپل قاتل ته ځان لیکلې، د مینې حد دی چې خپل قاتل ته ځان لیکلې، په ټلیفون کې زما شمیرې ته جان لیکلې. له اوبو غړپ نه کوم له دې ویرې چې وران نشي، له اوبو غړپ نه کوم له دې ویرې چې وران نشي. د زړه په سر باندې مې نوم د خپل جانان لیکلې. تا خو به یو وار راکتلی وای د زړه په سترګو، تا خو به یو وار راکتلی وای د زړه په سترګو. یو چا د قبر په خازو داسې ارمان لیکلې. زه افغان وم افغان یم او افغان به اوسم، زه افغان وم افغان یم او افغان به اوسم. خدای مې د لاس کرخو کې گران افغانستان لکھلے. ویلی شرمیگم زکا نمدر لکھلے نشم، ویلی شرمیگم زکا نمدر لکھلے نشم. زما پلاسی پنا کریزو باندی گران لکھلے. زما پیاد کی ہمیشہ بھئی پزڑ کی ساتم، گل دیار ہر ظلم اخ کو باران لکھلے. او یو نظم دے وی تچ پیدا شوی عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه، ته چې پیدا شي عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. جنکۍ ونڅېدې ګرمه تماشه جوړه شوه، خواږه تقسیم شول د ګلانو مناره جوړه شوه. هوایی ډزې شولې درسته شپه میله جوړه شوه. ما چې سا واخیسته زما د مور نه سا لاړه، زما د مخې نه د خدای د مخ رڼا لاړه، د خدای د ټولو کایناتو نه ښکلا لاړه. زه چې پیدا شوم غم ته نوې بهانه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. تا چې قدم کې خود رزق تا پسې روان و، ستا د قسمت ستوری له تا سره نږدې روان و. قام دې له تا نه شاته شاته تا پسې روان و. زه چې روان شوم نو ځمکه سره لمبه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. ما ترې دا زده کړل چې خوبونه په اغزو څه مانا، د چا درګاه ته په تش لاس د ودرېدو څه مانا، په تشه ګېډه درسته ورځ د ګرځېدو څه مانا. بس د ژوندون نه راته سمه حادثه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. زه اوس پوهېږم اور ګرم دی انسان سوزوي، د سترګو څنډو کې د یار کاته ایمان سوزوي. نا امیدی په زړه کې هر ډول ارمان سوزوي. نن مې د اوښکو نه ګریوان ته قافله جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. زه اوس پوهېږم په سکروټو ګرځېده څنګه وي، د چا په مینه کې تر ستوني ډوبېده څنګه وي، د دې دنیا سړو تودو کې اوسېده څنګه وي. د اسویلو نه زما ښکلې زمزمه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. په ډک دریاب کې اوس زما لاهو کېدل زده دي، په تورو شپو کې مې په ورانو لارو تلل زده دي، د خامارانو په کوڅه مې تېرېدل زده دي. د مشکلاتو نه مې ښه د ژوند نقشه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. ته د خپل کور تر دیوالونو راوتلی نشي، ته د چا حسن په شیرونو کې ستایلی نشي. د غره لمنه کې د شپې ټپې ویلی نشي، درد جمع درد ترې د اکرام د ژوند کیسه جوړه شوه، ته چې پیدا شوې عجیبه غوندې لحظه جوړه شوه. ډېره مننه.